په مومندو کې د سنگي مرمرو یا ماربلو د کارخانو څخه د قلم غوښتو په ضد احتجاجي مظاهره د تیرو پنځو ورځو راسه روانه ده. احتجاج کوونکي وایي چې حکومت د بدامنۍ مخه ونیسي او د دوی روزګارونو ته دې تحفظ ورکړي. د صوبې وزیر اعلی وایي چې د امنیت ټینګ ساتلو دپاره پولیس پیاوړی کوي او د هغې دپاره د پنډونو منظوري ورکړې ده. احتجاجي کیم یا پرلت د مومندو علیمزو ګندو سیمه کې لګول شوي چارته چې نامعلومه کسانو څو ورځې وړاندې د ماربلو کارخانې ته اور لګولی و. د احتجاج کوونکو په وینا دلته نږدې لس کم سل کارخانې خوم د احتجاج په توګه بندې کړل شوي دي. د سنگي مرمرو د یوې کارخانې مالک شازیب خان وایي چې دوی نه وسلوالو قلم غوښتی او د تاوان رسولو ګواښونه ورته شوي دي. ټولو کارخانو والا ته د دړاکو ټیلیفونونه کیدل او د بتې یعنی د قلم غوښتنه یې کوله. هغوی یې ویل که دا نه وینو موږ به تاسو ته نقصان درکړو. د نقصان په شکل کې موږ نه دغه فکټری وسوځوله. د مومندو سره تعلق لرونکي د قامي اسمبلۍ غړي ساجد خان مومند پرون د قبایلي ضلعو د نورو پارلماني غړو او حکومت مخالفو ګوندونو سره ګډې خبري غونډې ته ویلي وو چې د پښتونخوا 80% سنگي مرمر یا ماربل په مومندو کې پیدا کیږي، خو هلته کارخانې ځکه بندې دي چې بجلی نشته، باوجود د دې چې د صوبې په یوه پوله ورسک ډیم جوړ دی او په بله مومن ډیم جوړیږي. هغه ویلي وو چې د کارخانو مالکان په پرلت ناست دي، بجلی ورته نشته او طالبان ترې قلنګ اخلي. د پاسه پرې ایسای او ایمای والا راشی ورته وایي چې تاسو دوی له ډوډۍ ولې ورکړه، او سی ټی ډي والا یې په ټول ملک زوروي. د خیبر پښتونخوا مومند ضلع د افغانستان سره په پوله پرته ده. د مومندو د سنگي مرمرو د کارخانه دارو احتجاج ته د کارخانو مالکانو ترڅنګ ځایي سیاسي مشران، ځوانان او عام خلک هم ورغلي وو. دوی ځای په ځای تور او سپین بیرغونه او بینرونه لګولي وو. روزګار معنولو د امن ټینګ ساتلو غوښتنې پرې لیکل شوې وې. په مومندو، باجوړ، سوات او د صوبې نورو سیمو کې هم دینه وړاندې د امن په ځای کولو دپاره پاسونونه شوي وو. د مومندو مظاهرې ته ورغلي د باجوړ مولانا خانزیب وایي چې په ټوله صوبه کې عام ولس وخت په وخت احتجاجونه کوي، خو تر څو چې ورسره منتخب نمایندګانو په اسمبلیو کې غږ نه وي پورته کړی، تر هغې به د عام ولس احتجاجونه سم ځای په ګرانه نیسي. د مولانا خانزیب په خبرو بدبختي دا ده چې د قام غږ د پاکستان په پارلمان کې نه پورته کیږي. د اسلام آباد او پېښور پارلمان کې ناز غړي د دې خورې مشري کوي. په کار دا ده چې دوی غلي پاتې نشي تر څو پورې چې په پارلمان کې د مومندو او د پښتونخوا د امن خبره پورته نشي، نو د امن دا مزل به زمونږ اوږد وي، او یقیني چې په دې کې به مسائل مه ته راځي. اعلی خان شیرپو، دلبر نیوز، ضلع مومند. په مومندو کې